السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، امید لرم ستاسو ټول بخیر او جوړ یاست. ګرانو ملګرو، دا ویډیو د ټولو پښتنو لپاره ډیره ضروري ویډیو ده. نو اولنۍ غوښتنه کوم چې مثال دا ویډیو ټولو ملګرو سره خامخا شیر کړئ. ګرانو ملګرو، په دغه ویډیو کې تاسو درخوایم تاسو سره کوم خپل پینر یعنی ماستر کارت تاسو سره کوم order کړئ او آنلاین سره کوم ترلاسه کړئ. دا خلک مثال له خلکو نه پیسې هم غواړي، مثال موږ په تاسو پاینر کارت علاوه غواړو، ماستر کارت موږ تاسو راوغواړو، نو موږ ته پیسې راکړي. دا پیسې یو شی نه ورکول کیږي، نه ډالر ورته جمع کیږي. خلک دا هم وایي چې مثال $25 ورته جمع کوي بیا تاسو پینر کارت میلاویږي. نه، بالکل داسې نه ده. نن په دغه ویډیو کې تاسو درخوایم تاسو سره کوم پینر کارت بالکل مفت او فری ترلاسه کولای شئ. نو دا ویډیو تر پای وګورئ. ان شاء الله په دغه ویډیو کې تاسو درخوایم تاسو سره کوم خپل ماستر کارت ترلاسه کولای شئ. نو ویډیو ملګرو سره خامخا شیر کړئ، ویډیو تر پای وګورئ چې په هر شي پوه شئ. کوم چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ. تاسو په ټیکنیکل ویډیو چینل زم افضل خان راځي شروع کړو. ګرانو ملګرو، په دغه ویډیو کې تاسو درخوایم تاسو سره کوم خپل ماستر کارت order کړئ او خپل ماستر کارت ترلاسه کړئ. دغه لپاره موږ دلته ځو په فین ته او دلته موږ خپل لینک تاسو وینئ askamenager.sunfrogshirts.com. دغه ویب سایټ تاسو وینئ. دلته مثال موږ کوو خپل دلته رجسټریشن کوو. اول به تر ټولو نه مخکې تاسو دلته خپل ایمیل ور واچوئ. زم تاسو ته ګورئ دلته ما ایمیل ور واچول. د هغه بعد زه دلته یو بل ایمیل ورچوم، ولې چې دا ایمیل ما په خیال باندې دا کوم ایمیل چې ده زما ول دا به کار نه وکړي. دلته زه خپل یو بل ایمیل زه هغه ورچوم. صحیح ده. نو تاسو خپل ایمیل ور واچوئ. نو کله چې تاسو خپل ایمیل ور واچوئ د هغه بعد بیا تاسو نور شیان درخوایم تاسو به نور مخکې څه کوئ. نو په دغه رقم باندې تاسو خپل ایمیل ور واچوئ. ایمیل چې ور واچوئ gmail.com. صحیح ده. د هغه بعد ډسپلی نیم یعنی په کارډ باندې نوم، په کارډ نوم بلکې خپل د تاسو هغه نوم ور واچوئ کوم چې تاسو غواړئ چې ډسپلی وي. صحیح ده. افضل خان زه ورچوم. دلته هم خپل نوم ور واچوئ افضل خان. صحیح ده. د هغه بعد پاسورډ غواړي. پاسورډ به تاسو خپل پاسورډ ور واچوئ چې کوم پاسورډ تاسو د جیمیل ده. صحیح ده. نو زه خپل د جیمیل پاسورډ ورچوم. نو دلته تاسو نسئ کتلی چې زه د تاسو ته پاسورډ در وښیم. نو وبخئ تاسو که دلته هر رقم پاسورډ تاسو ورچول ضروري نه ده تاسو خپل د جیمیل اکاونټ پاسورډ واچوئ. هغه ما په دغه وویل چې مثال هغه به تاسو یې په یاد وي او دوباره به نه در چیریږي. دلته چې دا کوم کوډ ده هغه به دلته تاسو کې وږئ 8PQBJQRJ. I have read the agreed to the term and the conditions. په دې باندې کلیک وکړئ. ساین اپ باندې به کلیک وکړئ او دلته یو اپشن راغی چې لیکلی دی the code entered does not match the image. داسې کوم موږ غلط ورچولی. اوس به دوباره ور واچوو FMPSQF1. انشاءالله دا وری به سم سي. دا وری بس سمیږي که خیر. ساین اپ باندې به کلیک وکړو. ساین اپ ناو او دا زموږ بیا غلط راغی. دا ولې دا به موږ کیپیټل او هغه به ورته واچوو چې FJ کیپیټل او B. دا ور انشاءالله سمیږي. که نو سم یو ځل بیا ټرای کوو او سپیس به کې ور اضافه کړو. نه دا do you have to save your pin. yes. دغه تاسو وکتل چې زموږ خپل د سنفروګ کوم هغه چې و ساین اپ رجسټریشن چې و هغه زموږ وشو. سلیکټ آل ایمیج وید کارز. کوم ګاډۍ چې په کوم عکس کې هغه به سلیکټ کوو او دا رقم به زموږ د سکیورټي کوم آپشنز ده هغه به ختم شو. ویریفای باندې به کلیک وکړو. نسو سم. دلته لیکلی دی سلیکټ آل ایمیج وید کارز. دلته موږ آل ایمیج وید کارز سلیکټ کوو. دا له ډېرو پښتنو نه کیږي ول دی داسې خط باندې نه پیږي. دلته لیکلی اوس آل ایمیج وید کارز.
فایر هیډرنټس په دې باندې مو کلیک وکړو او ویریفای به کلیک وکړو. دا ډېر ور نه کېږي خو تاسو چې کوشش وکړئ نو پخپله یې کولی شئ. صحیح ده. ما ته بیا بار بار میسیجونه راځي وایي دغه داسې نه وي. صحیح ده. دلته تاسو کولی شئ مثال خپل د پینر آی ډي کارت راوغواړئ، یعنې کارت کوم ده هغه به مو دلته راوغواړو. موږ دلته ځو سنپروګ اپشن ته چې کله موږ لاړ شو دا درې خط کوم لیکلي دلته به تاسو لاړ شئ او دلته لیکلي اکاونټ، په اکاونټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. په اکاونټ څخه تاسو کلیک وکړئ. ګرانو ملګرو دلته لیکلي سیټ اپ یور فرست پیمنټ میتھډ. صحیح ده. په دغه باندې به نورو یو شی مه خوروئ. دلته به خالي کلیک وکړئ، نور په هېڅ کې ګوتې مه وهئ. دلته سلیکټ پیمنټ ټایپ، دلته به موږ پیمنټ ټایپ انتخاب کړو. دلته موږ پی ان ار کارت جوړو نو موږ پی ان ار باندې کلیک وکړو او کریټ پی ان ار اکاونټ، دلته موږ کریټ پی ان ار اکاونټ باندې کلیک وکړو. کله چې موږ په دې باندې کلیک وکړو نو موږ د پی ان ار ویب سایټ ته لاړ شو. صحیح ده. دلته دوی وایي چې مثال تاسو سره کوم پی ان ار کارت غواړئ چې لوکل بینک اکاونټ او که پریپیډ ماسټر کارت، موږ پریپیډ ماسټر کارت غواړو نو موږ پریپیډ ماسټر کارت کلیک وکړو او ساین اپ باندې به کلیک وکړو. نو دلته به هغه ضروري شیان راسي کوم چې د موږ لپاره ډیر ضروري دي. صحیح ده. دلته تاسو وینئ دلته به تاسو ټول شیان کریکټ شیان به ورکوئ، یعنې سم شیان به ورکوئ. فرست نیم افضل، صحیح ده، افضل. سیکنډ نیم خان and email address افضل. دا زما ایمیل اډرس به ورکو. صحیح ده. gmail.com. صحیح ده. یو ځل بیا غواړي سلیکټ آل کاپي، دلته به موږ پیسټ کو. صحیح ده. ډیت آف برث، د پیدایش ورځ دلته موږ انتخاب کو 19، دلته موږ انتخاب کړو. صحیح. دا ټول کار تاسو په خپله وکړئ، په طریقه سره ویډیو تر پایه وګورئ. دا رقم به تاسو پې پوه شئ، دغه رقم بیا نه پیږي او بیا ماته میسجونه خلک کوي چې دا داسې نه وو. نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. په نیکسټ کلیک وکړئ، یو سټپ په مخته لاړ شئ، کانټیکټ ډیټیل به راسي. زموږ کنټري چې ده هغه پاکستان ده. تاسو دلته افغانستان انتخابولی شئ، هر ملک انتخابولی شئ. که تاسو افغانستان کې یاستئ افغانستان انتخاب کړئ، که تاسو پاکستان کې یاستئ پاکستان انتخاب کړئ. د هغه بعد ایډرس به ټول ایډرس هم ورچوئ، کوم ایډرس چې د کور ده هغه به ورچوئ. نو تاسو دلته کتلی شئ زه خپل ایډرس ورچوم، تاسو هم خپل ایډرس ور واچوئ. صحیح ده. د خپل هر ځای چې مې وي هغه خپل سم ایډرس ور واچوئ. که تاسو په د تاسو د کلي کې کور کې هر شی مشهور ځای وي، د کور خواته د کلي خواته هغه ځای ور واچوئ. پوسټ آفیس خو اول کوشش وکړئ چې هغه ور واچوئ. دلته ما خپل د کور اډرس ور واچوو. دلته یو بل شی پاته شو چې هغه هم زه ور اچوم اوس. نو دلته به هغه هم ور واچوو چې هغه ور واچوو. بیا زه دغه maximum feed length of 40 or address was exceeded. دغه وای د تاسو اډرس کوم هغه زیات شو. نو دلته موږ خپل بیرته یو لیکو. تاسو کتلی شئ، تاسو هم په دغه رقم باندې بار ټرای وکړئ، کیدای شي مشکل کې راسي خو کار داسې نه ده چې نه کیږي. صحیح ده. لاهور زیپ کوډ د خپل هر زیپ کوډ یو تاسو به لاړ شئ خپل ګوګل ته او دلته به تاسو د هر زیپ کوډ وي نو داسې به دلته ولیکئ. زه به دلته د خپل فیروزپور روډ زیپ کوډ. صحیح. تاسو چې د هر ځای یاستئ، که د افغانستان یاست، که د پاکستان یاست، د خپل علاقې هغه ورته ولیکئ چې بولي نوم او دلته سره ولیکئ زیپ کوډ. صحیح ده. نو دلته تاسو کولی شئ 546 فیروزپور روډ، دا د ګوره زما هغه ده خپل زیپ کوډ 54600 54600. دلته زه خپل کوډ اچوم 54600. صحیح ده. د هغه بعد موبایل نمبر اچوم
03430421634 او په نیکسټ باندې کلیک کوو. کله چې موږ په نیکسټ کلیک وکړو د ویډیو لږ غټیږي، په دغه باندې سپمبار کې لږ مشکله وي، په کمپیوټر کې اسانه وي. دلته تاسو انټر پاسورډ هر رقم پاسورډ تاسو ورچولای شئ. زه خپل دغه پاسورډ ورچوم، تاسو به یې وینئ، بلکې تاسو یې نه وینئ، خالي زه یې وینم. نو تاسو هر رقم خپل پاسورډ ورچولای شئ. سکیورټي کوشن به یو انتخاب کړئ. وټ از د نیم اف یور فرست سکول. دلته یو تاسو اول سکول نوم څه شی و؟ اقرا سکول به زه ور واچوم. صحیح ده، اقرا سکول. د هغه بعد دلته راځي پلیز انټر د کوډ بیلو. د کټه کوم کوډ څه ده هغه ولیکئ، YJP82. او اوس به مو په نیکسټ کلیک وکړو. آیا د موږ هر شی سم دي؟ نه. پلیز فیل ان ویلډ پاسورډ. پاسورډ زموږ سم نه ده، نو کوشش وکړئ چې اول ټکی چې د پاسورډ ده هغه باید تاسو غټ وي. صحیح ده. نو دا خو زموږ دغه دی، د اول کوم ټکی چې ده د پاسورډ هغه غټ ولیکئ. صحیح ده. اول کوم ټکی چې ده د پاسورډ هغه غټ ولیکئ. زه بیا هم یو ځل تاسو ته وایم. صحیح شو. دلته اوس موږ خپل UGTZ4 او نیکسټ کوو. نیکسټ کولو اپشن نه راځي، دا ولې؟ پلیز انټر دی سیم. دا بار بار دا مسئله کوي، نو تاسو کوشش وکړئ چې مثال بار بار ټرای وکړئ، نو بار بار به تاسو دا ټرای کوئ، بیا سمیږي. صحیح ده. دا به تاسو بار بار ټرای وکړئ، بیا سمیږي. صحیح ده. په یو ځل نه سمیږي، نو زه ځکه بار بار ټرای کوم. صحیح شو. دلته به زه کوډ واچوم. اوس خو زما په خیال دا کوډ ډېر مشکل راغی. کوډ به ریفریش کړو. کوډ به یو ریفریش کړو چې بل کوډ موږ ته راسي. دلته به دغه کوډ باندې کلیک وکړئ او زموږ کوډ به بدل شي انشاءالله. خیر نه بدلیږي، موږ به دغه کې وکړو چې دا کیو. دا خو زما په خیال دا غلط ولې ډېر مشکله سره باندې سړی پی ځاله دې سم کې. نه بالکل نه ده سم. دا درې ورې سمیږي. SHED2 د دا ورې انشاءالله سمیږي. بالکل دا درې ورې سم شو. او د اخري اپشنز کوم راسي هغه به مو درته فیل کو. هغه به څنګه فیل کوو؟ پاکستان ایشو کنټري آی ډي کارت. دلته چې تاسو د خپل کوم ملک سیاسي هغه به سلیکټ کړئ. که تاسو افغانستان یاست افغانستان به سلیکټ کړئ. دا تاسو افغانستان ومنئ، افغانستان به سلیکټ کړئ. د هغه بعد نیشنل آی ډي کارت. اوس د پاکستان نیشنل آی ډي کارت شته. صحیح ده. د نورو ملکونو ډیرو ملکو شته، خو د ډیرو ملکو بیا نشته. اوس لکه افغانستان نیشنل آی ډي کارت نشته. البته تاسو تذکره تاسو لرئ، تذکره هم کار نه کوي، ولې هغه په انټرنیشنل سطح کې دومره ویډیو نه لري. صحیح ده. خو بیرته هم تاسو کولی شئ خپل پاسپورټ که لرئ، خپل پاسپورټ نمبر دلته تاسو انتخابولی شئ چې که ډرایوینګ لایسنس نه لرئ، که پاسپورټ نه لرئ، که آی ډي کارت نه لرئ، یو شی به خامخا لرئ. که هر شی لرئ د هغه انتخاب کړئ او دلته یې د هغه کوډز کوم د هغه کوډ ور واچوئ. نو زه دلته د خپل کوډ ورچوم. دلته به تاسو ووینئ چې زه خپل کوډ ور واچوم. بیا د هغه بعد موږ اپلای کوو. نو دلته زه خپل کوډ ورچوم. تاسو خپل کوډ ور واچوئ د سپیس نه بغیر. زما په خیال سپیس نه بغیر به کار وکړي. صحیح ده. کله چې موږ هغه ور واچوو بیا موږ د هغه بعد موږ ځو دلته موږ ځو انټر الټرنیټینګ شیپینګ ایډرس. دا بالکل نه، دغه بالکل ټول کلیکټ کړئ. دا ټول صحیح شو. او د هغه بعد په آرډر باندې کلیک وکړو. نو کله چې موږ په آرډر باندې کلیک وکړو د هغه بعد به موږ ډو یو وانټ یس. صحیح شو.
اوس زموږ کوم هغه سی و پینر اکاونټ سی و Thank you for registering your account is set to use Payoneer. See Payoneer if additional setups are needed for approval. ګرانو ملګرو د موږ کوم پیونر اکاونټس کوم موږ اپلای وکړه هغه وسوه ان شاء الله تعالی تاسو هم په دغه رقم باندې همدا اوس وکړئ که تاسو غواړئ خپل پیونر ماسټر کارت ترلاسه کړئ دا ما خپل کارت هم اوس اپلای وکړه تاسو هم خپل کارت اوس اپلای وکړئ که تاسو اوس اپلای وکړئ نو کېدای سي پلس 15 شپږ کوم کارت ماته راسي هغه تاسو ته هم راسي خو ماته ان شاء الله یقین ده کارت به مال راسي نو تاسو ته هم که غواړئ هغه کارت ترلاسه کړئ په دغه طریقه سره کارت ترلاسه کولای سي که د هغه بعد هم ماته هم که کارت نه راغی انشاءالله زه ویډیو پرې جوړه کړم چې څه مشکل پکې راغی او تاسو ته که کارت نه راغی تاسو هم تم زه حال در کوم چې ولې نه راځي خو که چاته تر ما زر راغی په دغه طریقه باندې تاسو کار وکړئ که تاسو ته زر راغی نو ماته کمنټ وکړئ چې تا کارت راغی خو که نه راغی بیا به انشاءالله څه اپډیټ پکې راولو او خپل کارت به ترلاسه کوو که مې ویډیو ښه ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ډېر ډېر مننه د الله په امان